انسان حسن خلا ټوله د ویختو سره تړلی ده ا دې خبرې مونږ دا پورس د قیامت هم زموږ دا خالص شی ده ا دې کې اس قسمه کیمیکل نشته السلام علیکم د بنو عوام ته ما طرف نه سپیشل سلام سالیک گنجاپن تیلو په حواله سره به خبرې کوو دا تیل خالص قدرتی قیمتي جړو بوټو نه تیار شوی دی په دې کې هیڅ قسمه کیمیکل سټیراید مرکری نه دا استعمال شوی او دا تیل د ویختو ټولو بیماریانو کې کار کوي یعنی چا ویختو غورځي سر کې خشکی وي خارخ وي ماتیږي دوه سر وي نری وي په ټولو بیماریانو کې کار کوي سپیشل نوی ویختو راخیجوي یعنی چا سر گنجه شوی وی گنجاپن ختموی او سپین ویخته توروی او دو ټولو خبرو کې بار بار یو خبر موږ نه خلک تپوس کوي چې د دې تیلو ګارانټي صدا نو د ټولو لیدونکو ته دا یو پیغام دا چونکی دویمه ویډیو ده دا تیل چې کوم دی خالص د جړو بوټو نه تیار دی ا دې خبرې موږ دا پورس د قیامت هم زموږ دا خالص شی ده په دې کې اس قسمه کیمیکل نشته باقی شفا د الله کار ده ان شاء الله استعمال کړئ خو رزلټ به ان شاء الله درکړي ان شاء الله کامیاب ډیر شله خلک د ډیر معلوماتو شو چې د تیل چې دی ډیر رغ دی او خلک ډیر پسند کوي غوښتل خلک من دولې نه وجه سو ظاهر شاه بھائی مونږ ډیر محنت کولو کوهاټ مختلف شهرونو کې تیل اویلیبل وو خو اوس د کوهاټ نه واخله تر رزمک پورې رزمک نه واخله ډی ای خان ټانګ لکی بنو کرک په دې ټولو علاقو کې هر ځای کې تیل اویلیبل دی کوم تاسو خبر اوګه تاسو کال نه چتولو یا خلکو ته مسیر رابطانه کوله الحمدلله مونږ خپل ټیم ناشته ورک پہ کوي سهار نه ماخامه پورې خپل هر یو سړی ته جواب ورکو خو چونکې رابطه ډیره زیاته شروع وه اغه نه بعد تلوي چيري چيري ملي وړي تيم تيم زوي کا ملي وړي په بنو کې عثمان جنرال سٹور اندرون لکی گیټ بنو ډومیل کې افتخار عامر بکری د سې نور کوم زینو کوم چې وی لگا بکا خیل کې دبي کاسمټکس دا ټولو دکاندارانو پراپر تاسو ته ایڈریس مونږ درکو پاسه ډسکریپشن کې ورته ملاو شي ان شاء الله صحیح شو روډ نه چدي اغه سا غریبونو په میر بندې چارې به دی وشتون چې تیم دی دا خطلې وی زنا میرستر گا ود کا پاری سره چن کېږي غونډي سره شای چن کېږي ا دې وی چې مطلب دا زنا خویش یی چې دار ساړي وی چې میشتي وشتون خوشلی او خوشل دې سره ا دغه دې پر مسافر پر دغه سیټ اپ سره د میر سرنګ ورلاږي مسافر دې پر هدا ترتیب د مونږ کمپنی لګیا د دبي کې ان شاء الله ان قریب ترتیب برابر وو لګیو فی الحال لکال تب ملاویږي پورا دبي هر ځای کې ملاویږي ان شاء الله 15 سے 20 کې دن کې نن پروسس په شروع ده دین علاوه پاکستان نه دوه وړل شي دا یو رجسٹرډ اداره ده رجسٹرډ اداره ده چې بهر ملک ته وړي کوم ملک ته وړي یورپ ته وړي مطلب کوم ملکونو ته وړي ایئرپورټ باندې بدوی ته څوک سن وای یو بوتل هم مضبوط تا او رجسٹرډ اداره ده خالص شی ده کیمیکل پکې نشتا او د علما کرامو او د ماهرینو په نگرانۍ کې تیار دا ان شاء الله چې سو کې استعمال کی دعا برا تک یو خوشحال به خیری داسه سوال چې مونږ درم دې کړه او دا باندې عوامه ته یاده مش خلک ته فائدہ ورکوي شي اخری سوال خدا دا چې مونږ ډیر پروډکټ دی شیمپو مشتا کریم مشتا دردونو تیل ډیر زیات پروډکټ دی خو چون کې انسان حسن خلا ټوله د ویختو سره تړلې ده دا تیل حقیقتا داسې یو تیل دی چې دا نوې ویخته راخیجوي نو مونږ په بنو باندې ځکه کار شروع کو چې مونږ ته دا وینا شوې وه چې بنو خلک ډیر خم دي او ډیر بدم دي چې څومره سړی ډیر ښه وي بیا دومره بدم وي نو مونږ دا تیل ځکه بنو ته راوړو چې بنو خلکو ورسره نوې ویخته راوخیږي ویخته کنټرول شي نو مونږ دا تیل چې کامیاب شي نور شینو ریزلټ هم ډیر بهترین ده بیا به ورپسې هغه هم لانچ کو د کاروبار ته سمره وښه د کاروبار ظاهر شاه بھائی کم سے کم 6 سال شو 6 سال شل 25 سال شو ته د ټیم چې دا تیل خرڅ کړی دی دا زستا کاست ته درغلا چې وی دایب مکمل وشتون خطلی او د بند وشتون شو بالکل مونږ سره ریکارډ کې 10000 نه زیات خلکو نمبر پرتی دی دین علاوه مونږ سره سړک بنو کې بنو لکی نورنګ ډیرو خلکو شتا دین علاوه مونږ سره د خلک کانټیکټ وکي واتس اپ کې مونږ خپل لینکونه ورکړي ویب سټ فیسبوک یوټیوب ډیر شینو کې مونږ د خلکو کوم ریزلټ والا ویډیو دی هغه اپلوډ کړی دی په ملیشیا کې په دبي کې په قطر کې داسې خلک شتا چې هغه یو یو بوتل استعمال کړي هغه نوې وختره ختلې دي او به ان شاء الله داسې خلک چې یا به تا جان پہچان ولوي یا به بل جان پہچان ولوي ان شاء الله تاسو مکمل اعتماد وکي استعمال کړئ تاسو ته به ښه ریزلټ درکړي